قدرمنو زده کوونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ګرانو شاګردانو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدای دې وکړي تاسو ټول جوړ او روغ استئ. د تیر ورځې درس په ښه ډول باندې زده کړی وي، کورنۍ وظیفه مو هم لیکلې وي، او د نوي درس په انتظار د تلویزیون تر مخه د کتاب کتابچې او قلم سره آماده ناست یئ. ګرانو شاګردانو، تیر ورځ موږ او تاسې د دویمه درجه تابع د ګراف په ترسیم کار وکړو، یا د منحنیګانو په ترسیمولو باندې موږ او تاسې کار وکړو. چون دویمه درجه وو، په هغې کې درې نقطې تاسې ته ما ولوستلي. اول، که چېرته داسې شکل ولري، دویمه درجه تابع عمومي شکل دی، اف ایکس مساوي کېږي د ایکس مربع مثبت بی ایکس مثبت سي. دا عمومي شکل دی. په دې کې موږ او تاسې څنګه کار کوو؟ په دې کې اول د دې ډومین ټاکو. چون د دې ډومین ټول حقي عددونه دي، د دې نه خلاص یو. دویم، موږ او تاسې د دې د تناظر محور پیدا کوو. کوم چې ما پیدا کړ تاسې ته ایکس مساوي منفي بی پر دوه ای، او همدارنګه درېیمه خبره چې کومه وله، دویمه خبره، دویم کې یو جز بل دا هم و چې موږ او تاسې باید د دې بحراني نقطه، کوم چې اصغري او اعظمي موږ ته ښي هغه نقطه، نو موږ او تاسې هغه داسې لاسته راوړله چې منفي بی پر دوه ای او همدارنګه څلور ای سي منفي بی مربع پر څه شي؟ پر څلور ای. دا شو، صحیح شو. او اخري خبره زموږ او تاسې څه وله؟ اخري خبره زموږ او تاسې په دې کې دریمه خبره چې وه، د ګراف د ترسیمولو لپاره د دې د مینیمم او مکزیمم پیژندلو، کوم چې تاسو ته ما په هغې کې د یو ګراف جوړ کړ او په هغې کې تاسو ته ما وښودل. چون اوس مثال را روان دی، په هغې مثال کې بیا دا موږ په ښه ډول باندې څنګه کولی شو روښانه کولی شو. ښه، ګرانو شاګردانو، زموږ استاسې نننی درس د دویمه درجه تابعي د ګراف تطبیقي مثالونه دی. درس هم درې دېرش دی، صفحه ستاسې د کتاب یو سلو درې ده، او هدف مو د دوهمه درجه تابع د مثالونو حلول دي. چې څنګه کولای شو د دویمه درجه تابع ګراف موږ او تاسې رسم کړو، د هغې مثالونه موږ او تاسې حل کوو، او هدف مو، لوی هدف مو د مشتق استعمال دی چې هغه موږ او تاسې باید استعمال کړو. ښه، راځو موږ او تاسې ته ستاسې د کتاب په یو سلو دریمه صفحه کې یو مثال دی. وایي مثال: مثال کې څه وایي؟ وایي د اف ایکس مساوي ایکس مربع منفي څلور ایکس مثبت درې. دا یو تابع ده. تحولات وڅېړئ او ګراف رسم کړئ. او د دې ګراف تاسې څنګه کې رسم کړئ؟ زه راځم اولې خبرې ته. حل په لاندې ډول عمل کوو. اف ایکس مساوي کېږي د ایکس مربع منفي څلور ایکس مثبت درې. اوله خبره زما څه وه؟ اوله خبره د دې ډومینو، ډومین د اف ایکس، دلته وګورئ، ډومین د اف ایکس مساوي څه دی؟ ټول حقي عددونه دي، ټول حقي عددونه دي. یا موږ او تاسې څه ورته وایو؟ یا موږ ورته وایو چې د منفي لایتناهي نه تر مثبت لایتناهي پورې. دا دی دویمه خبره. څه وه دویمه خبره؟ موږ او تاسې سره د تناظر محور و، صحیح شو؟ د تناظر د محور منه پیدا کړو، ډایرکټ به ورټیکس پیدا کړو، لکه راس چې موږ ویلې کنه، چې د تابع اعظمي او اصغري نقطه پکې معلومیږي. لکه هغه دا و دویم جز چې وی مساوي کېږي د منفي بی پر دوه ای، او همدارنګه
څلور AC منفی بی مربع پر څه شي؟ پر څلور A. مشکل اوس څه ده تاسې ته؟ تاسې ته مشکل دا ده چې تاسې اوس په دې کې A, B او C څنګه وپېژنئ؟ د X مربع ضریب A, د X ضریب B, ثابت حد C. وګورئ ورته X مربع ضریب یو ده, A یو, د X ضریب B ده, B منفی څلور, ثابت حد سی ده, سی مساوی دری. راځي اوس قیمت کې وزن کو, وی منفی بیم څو ده؟ منفی څلور پر دوا ضرب ایم څو ده؟ یو. او همدارنګه څلور ضرب ایم څو ده؟ یو. ګوره ای یو ده. ضرب سیم څو ده؟ سیم درې. منفی بیم څو ده؟ منفی څلور مربع پر څو؟ پر څلور ضرب ایم څو ده؟ پر څلور ایم یو ده. صحیح شو؟ اوس وګورو وی منفی منفی کې مثبت څلور داسې به ولیکم, څلور پر دوه په یو کې دوه, او همدارنګه څلور په درې کې دولس, دولس په یو کې دولس. منفی څلور چې مربع کې شپاړس, څلور په یو کې څلور. ښه, ویټکس ښه, څلور چې په دوه تقسیم کوم دوه, او منفی شپاړس نه څلور لاړ شي, منفی شپاړس نه چې دولس لاړ شي منفی څلور, منفی څلور چې مثبت څلور تقسیم کوم منفي یو. نه راست شو, راست نقطه مې څنګه کړله؟ پیدا کړله چې دوه او منفي یو ده. اوس راځم د ایکس محور سره د تقاطع نقطې او د وای محور سره د تقاطع نقطې هغه پیدا کوم, او خلاص د راست نقطه څو ده؟ وی دوه او منفي یو. څنګه به پیدا کوي؟ اول مشتق ډارې کې په دې فرمول کې وځه کې خپله لاس ته راځي, کاغذ سینه شي پیدا کولای, مشتق واخلې صفر سره مساوي کې ایکس لپاره قیمت لاس ته راځي, ا قیمت را واخلې دې کې وځه کې خلاصه خبره. خو چون دې لپاره موږ مخکې ته راغم قیمت اخیسته ده, نو ځکه بیا ور سره کار نه لرو. راځو اوس څنګه کار کوو؟ اوس د ایکس له محور سره د تقاطع نقطه پیدا کوو. د ایکس له محور سره د تقاطع نقطه اف ایکس مساوي کیږي د ایکس مربع منفي څلور ایکس مثبت درې. کله چې تاسو د ایکس له محور سره تقاطع نقطه پیدا کوي, اف ایکس به څنګه کوي؟ صفر کوي به, اف ایکس مساوي په صفر. نو داسې به شي ایکس مربع منفي څلور ایکس مثبت درې مساوي په صفر. اوس څنګه کار کوم؟ د دې لپاره دوه جذرونه لاس ته راځي, یو داسې ده ایکس منفي درې او بل ایکس منفي یو. مطلب داسې دوه عددونه چې جمع کې چې منفي څلور کې او چې ضرب کې چې درې کې صفر. ایکس منفی درې مساوي په صفر, ایکس یو مساوي څو شو؟ درې. بل ته راشه, ایکس منفی یو مساوي په صفر, ایکس دوه مساوي څو؟ دوه. راځي وګوري یو نقطه A د ویشو A د ایکس له محور سره د تقاطع نقطه, که چیرته ایکس درې شي وایم صفر کړی, دویم B که چیرته ایکس دوه شي وای صفر. اوس راځم نو د وای له محور سره تقاطع نقطه پیدا کوم. نور به څه خبره نشته ده. د وای له محور سره تقاطع نقطه, د وای محور سره تقاطع نقطه. راځي وګوري دوای مه ور سره شکل تقاطع نقطه پیدا کوي, به ایکس صفر کوي, اف ایکس مساوي کیږي د ایکس مربع منفي څلور ایکس مثبت درې. ایکس صفر کوو, اف صفر مساوي
صفر مربع منفی سالور ضرب صفر مثبت دری. نو اف صفر مساوی چو شو؟ صفر منفی صفر دری. خا دیتا فرزن ام وایم. ام چو کچیر تا ایک صفر شی وای با دری شی دام پیدا شو. نور با که کمی نقطی دی. نور با که چه نشتا با داری گراف تا ورزم او اغا داغا کوم جوڑو ما. او یوا خبره چی منگو تاسی نپاتی ولا اغا داغا چی دا دی گراف چه دول دی. عظیمی گراف لری یا ازغری گراف لری. منگ اول دا ای تا گورو. ای منگ سر چو دا یاو دی. ای لوی دا صفر نده کنه. صفر نده کنه. دا ازغری گراف لری. تر طولو تیتا نقطه لری. دا ازغری گراف تر لودون که ده. زکه ایم یاو دا یاو دا صفر نلوی ده. یاو چه دا صفر نلوی شو ازغری گراف لری. کچیر تا کشنه شو بیا چر اول گراف لری. عظیمی گراف لری. رازم آغای هم در تا بیا جوڑو ما. نو دا غیل پارا تاس کوله شی پا داس شکل مو که چی لیمیتی اف ایکس کلا چی ایکس تا قروب که لایتا نهی تا یا لیمیتی هم دا غی تابعی که وازه که چیه ده ایکس مربع منفی سالور ایکس مثبت دری کلا چی ایکس تا قروب که لایتا نهی تا مساوی چیه ده خو لایتا نهی ده که نه مساوی لایت نهی ده. رازم اغا جدول هم در تا جورو ما خو مخی ده دیچ جدول جور کما گراف به جور کما به بتاست جدول جور کما سما ده رازو گراف ده به با گراف نه جدول لگه سانشی داد ایکس داد ایکس زبر دای وای دای وای زبر خا اول لازم ورتکس تاکم راسی دو منفی یو ایکس دو یو دو وای منفی یو ده راسو دو منفی یو منگو تاسی دیتا منیمم هم ویو منیمم مرتا ولی ویو منیمم مرتا زکا ویو چی دا ایلوی دا صفر نده یو خبره دویم دا ایکس تا میوار سرا ایکس دو شی وای صفر دو او صفر منفی او داده او صحیح شو خا دو دری او صفر ایکس دری او صفر یو بلی دو او صفر صحیح شو یو دو او صفر او بل دری او صفر منفی دو یو یاو ده ده یاو ده ده دوه نده ما اشتباه کری ده یاو ده یاو ده سی او سیشو ده دو پاتی که گی دلتا حال تا ایکس منفی یاو او ایکس منفی دریو لکه دامی چه تجزیه که ده سراغه چه ایکس منفی یاو ضرب ایکس منفی دری نو ما بیده یاو دو خسته یاو حال تران اشتباه شده خا بلا خبره دادی بل او دوائی محور پا دری نقطه کی یاو دو دری دلتا قطع کی رازه او گوری گرافی داستی رازی خان دیر خیستا داستی دای گراف شو سهی شو داده چیشی گراف شو داده اف اکس مساوی اکس مربع منفی سالور اکس مزبدری تابعی گراف شو. صحیح ده؟ خا. اوس رازم پا یو جدول که دا خبر از تاست سنگ کوما روخانه کوما. آل تا چه پا کم زیره کم زی پوری محدب ده او کم زیره کم زی پوری او بخی منیمم و مکزیمم نقطه چیر تا ده اغای پیدا که. اوس آمده؟ رازه او گوره. داد اکس داد وای تابعی مشتق نظر اکس تا داد وای. خا. من فی لایتنه هی نمزبد لایتنه دادیو. او دویم دو مثبت لایت نهی نه منفی مثبت لایت نهی نه تر چیش پوری مثبت لایت نهی پوری خا رازم زه دلته یو څو نقطې ورکوم که چېرته ایکس ته صفر ورکوم وای به څو شي درې ځانه به درې نه لیکئ دلته صفر ورکه صفر صفر درې صحیح شو یوه نقطه دا شوه که چېرته ایکس ته یو ورکې یو
یو چې مربع کې یو څلور په یو کې څلور یو او درې څلور څلور نه څلور لاړ شي صفر دا به صفر شي دا دی بل صحیح شو دا هم دلته درې او صفر صحیح ده ښه که چېرته دوه ورکې منفي یو دوه منفي یو دا صفر کېږي نوره خواته نورې نقطې هم ورکولی شي درې صفر او ایسته دا د درې او دا صفر ښه د دې خلاف علامه مثبت ده منفي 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 مثبت مثبت صحیح شو اوس راځو د مثبت لایې تناهي نه درې درې و نه صفر صفر نه منفي یو منفي یو نه صفر او بیا همداسې ګوره اوس دغې نقطې ته موږ تاسې څه شی وایو په دې نقطه کې صفر شوې ده دې ته موږ تاسې مینیمم نقطه وایو مطلب په دغې نقطه کې دا څنګه ده په دغې نقطه کې دا اصغري نقطه لري دغه ځای د دې اصغري دی صحیح شو په دوه او منفي یو کې ښه ګرانو شاګردانو خدای دې وکړي تاسې د دویمه درجه تابع په تطبیقي مثالونو باندې پوه شوي یاستئ یو مثال کتاب کې شته دی هغه به ستاسې کورنۍ وظیفه شي کور کې به حل کړي دویم مثال دی هغه به تاسې په خپلو کورونو کې حل کړي نو خدای دې وکړي تاسې د تطبیقي مثال باندې چې د هغې دومین پیدا کول دي همدارنګه د هغې راس یا ورټکس بحراني ټکی پیدا کول دي ایکس وای سره تقاطع نقطه ده او ګرافي جوړوو بیا دغسې جدول ورته موږ تاسې څنګه کولی شو په لنډ ډول باندې خلاصه کولی شو نو خدای دې وکړي تاسې په دې باندې پوه شوي هستئ نن ورځ دپاره همدومره بس ته خپل ځان ډېر خیال ساتئ د الله په امان.